تاسو څه پروګرام کوي؟ نو څنګه کتاب کې دې په څه کې نه ستا خور د نومې څه ده؟ سبې ده نه ستا پلا نوم څه ده؟ نو بالي څه ټیم نه اوچت څه وې ده؟ سو کال کیږي نه شرط ځکه اوچت کړې ده اوچت کړی دی سا هغه ټایم آرمی والا اوچت کړی بس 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 ویڈیو جوړو یار بیا دو منٹ انتظار کوا سا یار اشاره کوي بیا اوس دا دغه خوا لري یار